د سپیشل مسودوالو مصرو د پاره فرمایش کړی دا مرحبا مسوم اتاولا مرکی خیل اظهار سائل میراج مرکی خیل او یو سپیشل فرمایش خطی برمانی حمزه مرکی خیل او شاعری د شعیب تنها مرکی خیل په آواز د عمران پردیسی.
ته جوړ سپینې بوتي دي بیا پخې مان بوتي دي اختر ته راشه پسرې ټپ کې مې در ته جوړ سپینې بوتي دي بیا پخې مان بوتي دي اختر ته راشه بیا پخې مان بوتي دي اختر ته راشه ترتا جوړ سپینه